اختر رسیدو له امله تاسو ستاسو پتمنو کورنیو ته مبارکي وایم. خدای دې وکړي چې دا اختر د خوښیو ډک اختر واوسیږي او قربانیانې، عبادات او اطاعت مو د خدای په دربار کې قبول منظور شي. اختر د رسیدو په مناسبت ټولو هیوادوالو ته خاصتاً ننګرهاري خویندو ورونو ځوانانو قومي مشرانو دینی علماو په ټوله کې ټولو ته د لوی اختر د رسیدو په مناسبت مبارکي وایم. خدای دې ستاسې عبادت، طاعت او قرباني د الله په دربار کې قبول کړي. خدای دې وکړي چې دا اختر د سولې ثبات سبب وګرځي ټول هیوادوالو ته. اختر مو بختر.